د پاکستان په واسه د آی ایس آی د مخکنی مشر تر نیولو وروسته درې پخواني افسران هم ونیول. سلام ستړي مشه، پام وکړئ د یاران ټی وی یوټیوب چینل څخه تازه او مهم خبر ته. د پاکستان په واسه وایي چې دغه هیواد د آی ایس آی د مخکنی مشر تر نیولو وروسته د فساد او دوسیې په تړاو یې درې متقاعد افسران هم نیولي دي. د پاکستان د پوځ د عامو اړیکو اداره نن زیاتوي چې د سیاسي ګټو لپاره نه امنۍ ته د لمنو وهلو له امله له ځینو پخوانیو افسرانو او د دوی له همکارانو نورې پلټنې هم کیږي. د پاکستان پوځ د عامو اړیکو اداره نن زیاتوي چې د سیاسي ګټو لپاره نه امنۍ ته د لمن وهلو له امله له ځینو پخوانیو افسرانو او د دوی له همکارانو نورې پلټنې هم کیږي. دغه اداره په خپل بیان کې زیاتوي چې د افسرانو د پوځي نظم او ضبط خلاف عمل کړی دی. د پاکستان په وزارت تیره دوشنبه وویل چې د دغه هیواد د استخباراتو پخوانی مشر جنرال فیض حمید یعنی بلای دی. هغه مهال د پاکستان په وزارت وویل چې ښاغلی حمید یې د ټاپ سیټې د استوګنې پروژې د رسوایۍ په تړاو نیول شوی او د هغه د پوځي محکمې بهیر پیل شوی دی. دا د پاکستان په تاریخ کې لومړی ځل دی چې د دغه هیواد تر ټولو ځواکمنې امنیتي ادارې آی ایس آی پخوانی مشر پر فساد تورنیږي او محکمه کیږي. ټاپ سیټي د خصوصي ملکیتونو پروژه ده او مشرتبه یې وایي فیض حمید دوی پر دفترونو او د پروژې د مشر پر استوګنځي چپه اچولې وه. دوی محکمې ته ویلي دي چې د 2018 کال د می پر 12مه پولیسو او د آی ایس آی مشران د ټاپا سیټي دفتر او د هغې د مالک مویس خان پر استوګنځي چپه واچوله او د ترهګرۍ د دوسیې په پلمه یې ترې طلا، الماس او نور ګرانبایه توکي او نغدې پیسې یوړې. دوی زیاتوي چې جنرال فیض حمید د پروژې له چارواکو سره په خبرو کې ورته ویلي وو چې نور نیول شوي مواد درکوم خو 400 تولې سره زر او نغدې پیسې نه درکوم. د پاکستان سترې محکمې د دې مینې له مشر غوښتي وو چې د دفاع وزارت په ګډون اړوند ادارو ته خپل شکایت وکړي. جنرال فیض حمید د 2019 کال په جون میاشت کې د پاکستان استخباراتي ادارې مشر وټاکل شو او د 2020 کال په وروستیو میاشتو کې له همدې دندې ګوښه شو.